بسم الله الرحمن الرحیم د مسورډ په دې لیسن کې موږ میلینګز ټیپ شروع کوو. نو میلینګز ټیپ کې چې کوم کمانډ دی کریټ ګروپ دی، د نه علاوه چې کوم دی سٹارټ میل مرج دی، رائټ ان رزلټ فیلډ دی، ریویو رزلټ دی او لاست کې فینیش دی. ون بای ون ان شاء الله موږ وایو. دا غي نه مخکې راځو چې موږ میلینګز باندې لږه خبرو کو چې میلینګ څنګه مسورډ کې کی او میلینګز د څه لپاره استعمالي. نو زمون کمانډ اکچولی په میلینګز کې چې څومره کمانډ دی نو هغه سپیشلی میل مرج د لپاره استعمالي. نو زمون بدا کو تاسو ګر میل مرج سمپل پرپز او انټروډکشن مونږه دلته ټایپ کړی دی کلیم دی چې میل مرج is a powerful tool for writing and sending a personalized letter or email to many different people at the same time. دا ډیفینیشن دی سمپل چې تاسو په میل مرج سره کولای شئ نه دا کوم میلینګز کمانډ چې مونږ وایو نو دې پترو مونږ کولای شو چې کله کا فرض کوي لیټر وی او انویټیشنز وی او هغه تاسو غواړئ چې دغه انویټیشن مونږ په یو وخت کې ډیرو کسانو ته سند کو. نو سپیشلی دا ټول شته په MS Word کې چې مونږ ته دا کار راکړي چې مونږ خپل لیټر یا خپل انویټیشن چې کوم دی هغه مونږ د یو نه زیات خلکو ته په سیم وخت کې کولی شو. د علاوه د سره چې کوم دی یوز ټو کریټ انولپ اور لیبل with each recipient information ته لیبل هم کولی شي. انولپ هم د سره مطلب دا چې د هر ریسپینټ لپاره چې کوم دی بیل پرینټ کولی شي او پای کې موږ خپل میسج هم کسٹمایزیشن کولی شو. لکه میل مرج داسې یو کمانډ دی سمپل اگزامپل موږ دا وایو لکه فرض کوم موبایل کې میسج ټایپ کو او غواړو چې دا میسج زموږ یو ګروپ ته لاړ شي. نو ګروپ کې سی وی موږ سره کسان ډېر اډ وي نو موږ کولی شو چې هغه میسج سینډ ټو آل کو بس ټول کسانو ته چې کوم دی موږ سره چې کوم کانټینټ د ګروپ کې اډ وي هغه ټول کسانو ته بلاړ شي. نو فائدې څه شو موږ ته ټایم بچت کو مطلب دا چې یو لیټر او موږ ډېرو کسانو ته سند کو تھرو موبایل. اوس په مایکروسافټ ورډ کې چې کله موږ میلینګ کو نو مطلب دا چې میل مرج کمانډ کو یا میلینګز ته ځو نو دې لپاره یو څو سټیپس دي کنه هغه موږ فالو کوو. خو دا غي نه مخکې دوه خبرې یاد ساتو چې کله موږ میل مرج کمانډ کو نو د کې به زموږ یو مین ډاکومېنټ وي په بل پکې موږ سره ډیټا سورس وي. مین ډاکومېنټ کې زموږ سره راځي لکه لیټرز چې کوم دي سونه نو دا موږ سره سدي دا زموږ مین ډاکومېنټ لکه فار ایگزامپل ما سره دلته لیټر پروت دی انویټیشن لیټر دی انویټیشن لیټر به زما مین ډاکومېنټ وي او ډیټا سورس د ډیټا سورس نه مطلب دا چې کوم تاسو سره سندر دی دا یو لیست دی سره فار ایگزامپل هغه لیست مخکې نه سیو کړی دی بالکل تا یوز کول شي یا فار ایگزامپل اوس ټایپ کې نو هم پکې کول شي یا مثال په تور باندې دا سندر تاسو سره چې کوم دی یو کنټینټ سیو دی په اوټلوک کې نو اوټلوک نام تا سندر نومبر چتول شي. نو دا یاد ساتئ چې دغه موږ سره سوي مین ټو فایلز وي یو پکې موږ سره مین ډاکومېنټ وي بل بس وي ډیټا سورس چې MS Word کې نور اس سم کولونه وي چې خالص تاسو مین فایل کولوي. اوس په دې لیسن کې زمونږه ټارګټ چې کوم دی هغه سره مونږ کوشش کوو چې کریټ نیو لیست په دې باندې لکارو کو او دې سره سره یوز ایگزیسټینګ فیلډ باندې کارو. یعنی مطلب دا چې کوم ډیټا سورس مونږ سره دی چې هغه مونږه لکه نیو لیست جوړو نو څنګه به جوړو MS Word کې او دغه شان دي کوم مونږ سره مخکې نه سیو پراته دي هغه لیست مونږ سره پروت دی یوز ایگزیسټینګ ډیټا سورس چې کوم دی هغه مونږ هم په دې کې یوز کول شو. ان شاء الله بیا په نیکسټ ویډیو کې بیا مونږ سوګو سلیکټ فرام اوټلوک تاسو به وګورئ چې اوټلوک نه بتاو څنګه ایمیل چې کوم دی هغه روچتا وي. د میل مرج لپاره چې کوم طریقه کار یوز کیږي لکه څنګه چې تاسو مو چې په دې ویډیو کې موږ نیو لیست جوړو نو نیو لیست جوړولو لپاره مطلب پریکټیکلی وضو او دا طریقه کار به اپناو دا سی نیو ایډرس لیست کولاویږي په دې کې د نیو انټری په ذریعہ باندې تاسو دا غیر ریسپینډ یا د سندر نومونه لیکي چې کوم تاسو دا لیټر یا د انویټیشن لیګل غواړئ پوره ډیټیل به لیکي. کو فار ایگزامپل موږ سره مخکې نه سیو پروتي نو هغه بسو کو بیا به یوز ایگزیسټینګ لیست استعمال کو. نو راځي پریکټیکلی کار په کوو صحیح ده. نو راځي پریکټیکل کار په کوو اوس په میلینګز باندې میلینګ کې چې کوم زموږ منی کمانډ هغه موږ سره دی سٹارټ میل مرج کمانډ لیبل بیا وروسته خبرې صحیح نو دا ان شاء الله بیا لاست کې کوو. اوس دا غي نمخ کې ما سره سيناريو صدا سي دا چې ما سره یو لیټر د انویټیشن لیټر پروت دی او هم د ایگزیبیشن دی فار ایگزامپل زمونږ کالج کې ایگزیبیشن دی په یو ډیټ سپیسیفای کړی دی موږ چې په دغه ډیټ باندې او دغه ډیټیل موږ سپوز په دې لیټر کې ټول هر څه لیکلي. اوس دا لیټر چې کوم زی نو زمونږ د ادارې د سربراہ چې کوم پرنسپل دی دا غي نزي او کوم کالج چې دا غي نوم او دا سګنیچر سره وځي ټیک شو. نو تاسو ډیټ ان ټایم دی چې بیا مطلب دا ما یو سمپل فارمیټ راوچت کړی سپوز ما ډیټ ولیکل سره د ایگزیبیشن وکیږي مو سره بس دونه ډیټ ان ټایم ما سمپل منشن کو چې را سم سناس کنسپټس تاسو زین تراشي چې را
په سټیم باندې په کم ډیټ باندې اسې مو لیکل ٹھیک شو نو دا مختلف ټایم شو اوس زما کار څه دی دا انویټیشن بزلېږم مختلف کسانو ته مطلب سکول پرنسپل دی کالجز دی یا سپوز موږ سره نور داسې کولیګ دي چې هغې ته د ایگزیبیشن نه د ایونټس باره کې څه بینیفټس وغیره هم سړی پکې ولیکي او هغه د اټینډ کولو ورته خامخا هغه دعوت ورکړي نو راځو سیمپل بس وکړو سټارټ میل مرج باندې به کلیک کوو دلته به والو سټیپ بای سټیپ میل مرج ویزرډ باندې به کلیک ٹھیک شو اوس زموږ چې کوم دا میلینګ طریقه کار دی مطلب موږ دا لیټر انویټیشن کوو نو دا موږ سره څه شی لومړنی خو دا ډیسایډ کولی نو میل مرج کې به تاسو لومړنی د ډاکومنټ چې کوم دی پهله به څوک د ډاکومنټ ټایپ په سلیکټ کوي نو موږ سره د ډاکومنټ ټایپس کوم یو دی لیټرز دی که نه سپوز که موږ ایمیل جوړو نو ایمیل به سلیکټ کوو به ایمیل باندې کوو که نه که دغه شان انولپ کو انولپ دی که لیبل کو لیبل دی که ډایرکټري وي ډایرکټري دی نو موږ سره فی الحال څه دی لیټرز دی نو لیټرز موږ سلیکټ کو او نیکسټ موږ ورکو او دې نه پس دویم آپشن ماته راځي چې سلیکټ سټارټینګ ډاکومنټس هاو ډو یو وانټ ټو سیټ اپ یور لیټر ته څنګه سیټ اپ کول هغې سیټینګ کول غواړې نو الریډي بس ما سره کوم لیټر چې کولو دی دې سیټ اپ ما کړی دی نو زه لیکم یا دلته کې ځاله ما څه یوز د کرنټ ډاکومنټ چې کوم ټایپ یا کوم سیټینګ ما کړی دی دا زما کرنټ ډاکومنټ دی نیکسټ لاړ شه اوس ما د څه کوي د سینډر تپوس کوي دلته چېرې تا سره ته به لیټر چا راته لیږي مطلب د هغې تا سره سی حساب دی نو ما تاسو ته شروع کې وویل چې یاره کوم دې لیسن کې دی نو دې لیسن کې به څه کوو یوز ایگزسټینګ به کوو او ټایپ نیو لیس دواړه کوشش کوو چې دواړه وکړو صحیح ده اوس یوز ایگزسټینګ نه مراد دا دی چې لکه مثال د انویټیشن لیسټ خو ما دلته ټایپ کوم مې لیکو خو چې چا ته زه لیږم د هغې یو لیسټ ما سره کمپلیټلی پروت دی نو زه به څه والم یوز ایگزسټینګ لیسټ واخلم او نیکسټ به ورکړم زه به هغه روچت کړم یا د بروس په ذریعه به څه وکړم کوم ځای کې چې ما سره هغه فایل پروت دی به زه روچت کړم لا فی الحال خو شته نه نو زه څه کوم زه بالکل نیو فرش علم ټایپ نیو لیسټ علم ټایپ نیو لیسټ باندې زه کلیک کوم دواړه به کوو یو به ټایپ نیو لیسټ کو په دې کې بل څه کوو یوز ایگزسټینګ دواړه به وپېژنې چې څنګه کېږي نو کریټ باندې کلیک وکړئ کریټ نه پسې تاسو څنګه کلیک کوئ تاسو ته نیم ایډرس لیست په نوم باندې یو وینډو کولو شي په دې وینډو کې تاسو ګورئ کالمز پکې کافي تاسو ته دلته راځي صحیح شوه خو دې کې زما صرف او صرف څه پکار دی زما نیم او ایډرس پکار دی زه یم چېرې د لیټر چې زه کوم نو صرف د هغه نوم او ایډرس لیکلی وي باقي هغه څه ټیک دي نو اوس د دغې نوم او ایډرس دپاره تاسو به دا نور فیلډ څه کوئ اګنور کوئ نو اګنور کول بیا ډېره زیاته ګرانه شي ځکه فرست نیم لاست نیم او بیا به زه ایډرس ته به ځې نو منځ کې چې کوم دې څه دي تا سره مختلف کالمز دي دا به ته بلینک پرېږدې صحیح شوه نو ته به داسې کار وکړې صحیح شوه دې کې به څه وکړې تاسو کسټمایزیشن ته به راشئ یعنې دا کوم کالمز چې موږ سره په نیم لیست کې راځي که نه دا به کسټمایز کړې نو کسټمایز کو به څنګه څونه کالمز چې دي د هغې لیست ما سره کولو چې کم کم کالمز دي ما سره دا ما ټول څه کړله ډیلیټ کړل ډیلیټ بټن باندې کلیک کوم او د یس دپاره زه وای پریس کوم د کیبورډ نه صحیح شوه زه یو فیلډ ایډ کوم د څه په نوم باندې نیم په نوم باندې زه یم چېرې نوم دی راشي اوکې بل دې څه راشي بل دې د ایډرس راشي ایډرس مې ولیکه اوکې څنګه زه اوکې کوم زما دا چې کوم نیم ایډرس لیست دی دا څه شو کسټمایز شو نو ما ته لږ اسانه شوه خو یاد وساتئ که دې ټیم کې زمونږ مطلب دا دی چې یاره سیسټم بند شو سډنلی نو کوم سیټینګ چې موږ وکړو دا څه چې موږ وکړل دا ټول سره ختم شو نو لہٰذا موږ دا چونکې د ویډیو کې ځکه کومه دا کار لیسن بای لیسن زه چې تاسو پوه شئ باقي چې کوم تاسو ته ښه طریقه ښکاري زما په خیال باندې یوز ایگزسټینګ لیست چې کوم دی هغه ټولنه بیسټ طریقه ده بیسټ چایس دی ځکه چې په دې کې دا مسلې راځي انیوے زه دلته نوم ورکوم فار ایگزامپل نوم چې کوم دی سپوز زه ولیکم یاسر خان دی دا مختلف نمونه ما په دې کې څه کړل ټایپ کړل او مطلب دا مې ورکړل یعنې دا کسان دي صحیح ده دا ما اوکې کړل چې څنګه زه اوکې کړم ما ته به دا لیست ایډرس لیست څه کوي سیو کوي به تاسو ته خو مو ووایي که نه که د سیو کولو نه مخکې بجلي لاړه نو زمونږ دا کار دې سره ختم شو یا سډنلی سیسټم بند شو نو اوس څه کوي دا فایل به سیو کوي اوس دا په کوم ځای کې سیو کوي دا وګوره دلته وګوره تاسو مای ډیټا سورس چې کوم دی هلته به ځي مای ډیټا سورس په کوم ځای کې دلته تاسو کتلی شئ دس پی سي کې ته خپل لوکیشن لوکلایز کا بس ما ډاکومنټس واخیستو دې کې مې دا فایل نوم سیو کړو څه شي ما ولیکل سپوز نیم یا ولیکل سینډر نیم صحیح شوه دا ما سیو کړه دا فایل اوس دا وګوره د سینډر نیم زما ډیټا سورس شو تاسو ته ما ویلي وو که نه چې دې کې به یو مین فایل یو بل څه وي ډیټا سورس وي نو دا کوم چې تاسو مطلب دې ټیم کې د انویټیشن لیټر وینئ نو دا زما کوم یو دی ډیټا سورس دی که مین فایل دی جی مین فایل دی او دا کوم څه اوس ما ته راغلل دا څه شي دا ډیټا سورس شو اوس نو ګوره سینډر نیم دا د زما د فایل نوم دی نو ځکه ډیټا سورس راځي او نیم پکې دا دی ایډرس یې دا دی
ما دا یو بلانک کو چونکی خالی پکې پاتې شو نه بس دا خالی پرې دا انچیک کا اوکې کا چې تاسو څنګه اوکې کې ټیک شو نو موږ سوکل یو نه ویلیس ټایپ کو بدی زه پر زمون کارو دا ما کلوز کړل اوس پسو کو دلته موږ نیم ته دا کوم فیلډ چې زموږ ډاټا سورس کې دی اب انسرټ کو نو نیم چې انسرټ کو د سنگل انسرټ کو نو انسرټ مرج فیلډ په ذریعہ باندې کو ٹھیک شو نو نیم براول اوس تاسو ګورئ دې چې کوم مطلب فارمیټ دی نو د عام فارمیټ نه بدل جدا وي لکه به صرف نیم تاسو ښکاري ځکه هغه سورس درو چت کړ نو سورس په داسې راځي دا شان ایډرس ته ایډرس په جدا وي دا ګور ایډرس والا سبجیکټ هم دا دی کلیر ده اوس زه غواړم دلته کې ډېر سره نیم راشي کنه نو ګریټینګ لاینز ته سپیشلی دې لپاره یوز کولی شي لکه ګریټینګ لاین ته زه راشم لکه تاسو ګورئ ډېر په خپله یوز شوی دی د ایگزامپل درکړي چې تاسو څنګه ډېر سره میم یوز کوئ نو ډېر سره میډم داسې کومه په لګېدلي ٹھیک شوه یا ټو ویټ مای کنسرن دا یوز کوئ نو دا به راځي کلیر ده نو ته چې کوم ګریټینګ یوز کوې نو هغه دې ځای نه د سینډر دپاره چې کوم دی سپیشلي یوز کولی شي ډېر یوز کوې یا ټو یوز کوې نو چونکې زمونږ لیټر داسې یو فارمل غوندې لیټر دی مطلب دا چې یو انویټیشن دی هغه مونږ دې ځای نه ډېر واغسته اوکې نه پس ګریټینګ لاین به دلته راځي دا ډېر زه ختموم نو تاسو ګورئ د ریزلټ په څنګه راځي کنه نو دلته کې ټوم زه ختموم بس نیم او سینډر ځل کې ما څه شو دلته کې دا زه دې یو پریو ګورم دې ځنه زه کته شم چې لکه دا به څنګه راځي دا چې کله بیا فائنل کېږي نو څنګه وینم پریو ریزلټ مخکې د ریزلټ نه پریو کوم تاسو ګورئ نیم سره واجد خان دی ایڈریس جی ټي وی سی بي نو شهر نیکسٹ تاسو لاړ شئ یا پریویس تاسو راشئ یو ریکارډ تاسو ګورئ چینج کیږي نه چینج کیږي او کلیر ده او سیم هغه څه پاتې لري نو موږ څه کوو راځو فینیشینګ ته ځو او ایډیټ انډیویډوال صحیح ده ایډیټ انډیویډوال ډاکومنټ ځاله ٹھیک شو ما سره سو ریکارډ دی 5 ریکارډ دی که 500 ریکارډز ما سره سیم همدا طریقه 5 ریکارډ موږ ټول څه کوو ټول ته دا لیټر ځان ځاله جوړو آل بوال کنه دا یو خاص سپیسیفیک ریکارډ نه شروع کیږي نو کرنٹ ریکارډ یا موجوده ریکارډ موجوده موږ سره 5 ته اوس او که فرام د مطلب دا چې د 1 ریکارډ نه ول 3 پورې ماته ځان ځل لیټر چې کم دی راواله باقي مراواله نن ته سپیسیفای کول شي مال ریکارډ واصل او اوکې مې اوکې نه پس تاسو ګوره دا زما چې کم فایل دی ایگزیبیشن لیټر دا زما سورس فایل دی او دا کم چې جوړ شو دا ما د میل مرج په ذریعہ باندې جوړ اوس تاسو ګوره لکه یاسر خان راغی جی ټي وی سی بي مرزي دا شانو ما لیټر تاسو ګوره دا شان بل لیټر هم راغی دا سی بل لیټر هم راغی دا سی بل لیټر هم راغی کلیر شو کنه نو تاسو وکتل چې لکه یو سیم لیټر دی خو کسان موږ سره ډیرو یو انویټیشن نو تاسو به پریکټیکلی څنګه کوي چې لکه مطلب یو لیټر ډیرو کسان ته چې کم دی هغه په دې طریقه باندې کې دین علاوه تاسو په خپل باندې سوچ کوئ چې دا کمانډ تاسو سپیشلی څه لپاره یوز کولی شئ لکه مثال په تور باندې کلاس کې تاسو ریزلټ کارت جوړوئ د سټوډنټس 50 سټوډنټان دي تاسو سره صحیح شو دا غي لپاره یو ریزلټ کارت یا ډي ام سي وغیرہ جوړه کا او ډیټا چې کوم دی هغه ایگزیسټینګ کې مطلب دا چې ایگزیسټینګ ډیټا سورس استعمال کوو چې ته کول جوړه کا راځو एग्जांपल په ما هم کو دا خو د انویټیشن لیټر یو एग्जांपल ما سیو نکو صحیح ده ما سره تاسو جست پویول اوس راځم سپوز ما سره دلته دی یو فایل ضرورت کوم دلته کې ریزلټ کارت د 6 کلاس ما سره دا یو ډیټا پرته سپوز دا غرو نمبر پروت نیم پروت فادر نیم پروت اردو نمبر دی د میث دی د انګلیش دی اوبټین مارکس دی او دلته کې ټوټل مارکس دی اوبټین مارکس په ایکسل کې په ورډ کې څنګه کی مالډي په ټیبل کې ډیټیل سره ویل چې تاسو فارمولا ته ځای او په دې کې به بول اکول ټو لیفت تاسو هغه ویډیو هم کته شي او دلته نیم تاسو کته شي چې دا څنګه بیا کی صحیح ده انیوی دا مسله سره دا 6 کلاس ما سره یو ډیټا سورس پروت دی کلیر ده اوس دا ډیټا سورس سیم یوز کوم اوس کې سپوز دلته یو ریزلټ جوړوم صحیح ده چې پای کې زه سمپل لیکم اوس شي ریزلټ کارت لیکم سپوز زبردست کارو کوم چې دې ډاکومنټ کې میلینګ ته لاړ شم او سٹارټ میل مرج ولم سټیپ بای سټیپ همدم لیټر کې راځي نیکسٹ فالوور کم نیکسٹ فالوور کم صحیح ده اور دې ټیم کې بس سوال یوز ان ایگزیسټینګ لیست یوز ان ایگزیسټینګ لیست کې ما سره سو 6 کلاس ہوگا نا تاسو وګورئ په ډاکومنټس کې یا ډاونلوډ کې تاسو سرچ کړئ کلیر شو اوس دې کې رول نمبر دې نیم دې فادر نیم دې نو زه خو به دا درې ونه دلته راولم ګوره یو زما سورس فایل له کوم چې ما د ایگزیسټینګ په ضرورت چت کا زما مطلب دا عام سورس فایل له ایگزیسټینګ والا نیو نه دی صحیح ده نو دې کې رول نمبر دې نیم دې فادر نیم دې اردو میث انګلیش نو زه بس ولم دلته کې ورته هغه شان کولم ولم چې اردو میث انګلیش اوبټین مارکس صحیح شو او دغه شان دې ټوټل مارکس یو کالم یو ورته بل زیات کوم صحیح ده نو دلته کې رول نمبرز ایڈجسټ کوم سمپلی رول نمبر مې راوست نیم ته مخامخ نیم راوست
یعنی فادر نیم پکار دی نیم او د فادر نیم ته موږ مخامخ فادر نیم راځي دا چې کوم زین زړ کوم دا به زموږ مرج فیلډ وي صحیح ده کنه اوس دغه شانتي دلته کې زه راولم د انګلیش مارکس چې کوم دی راولم فار ایگزامپل او دلته کې زه د میث راولم صحیح ده دغه شان زه د اردو راولم بیا اوبټین مارکس راولم او دلته کې سره راولم ټول مارکس دراولم نو یو کالم یو رو بوت تاسو انسرټ کې او د کې به تاسو څه شی لومړنی څه د انګلیش ته نو انګلیش ته بیا دغه شانتي میث شو دغه شانتي اردو شو لا ټیک شو آسان دي ها او دغه شان اوبټین مارکس نو اوبټین مارکس په نه دروزي او ټول مارکس هم تاسو التنه ریکال کولای شئ د دې خو زبردست ډیزاین تاسو جوړول شئ هم ټیپ کې کوم ډیزاین جوړوم نو زموږ ویډیو ډیره زیاته غټه شي زه سیمپل چې کوم دی پیج لا بارډر ورکوم صحیح ده زه بارډر انشډینګ ته لاړم او دې نه ډایرکټ کوم پیج بارډرز ورکوم نو پیج بارډر کې زه بارډر سپوز استعمالوم سپوز دا بارډر ما یوز کړ صحیح شو ما تاسو چې دا تاسو خو زبردست ډیزاین جوړول شي او کوزه ډیزاین جوړوم زموږ ویډیو باندې زیاته لینک شي لہذا ما یو سمپل غونډه فارمیټ جوړ ک ډیزاین بیا تاسو جوړ کړئ دینه په بیا څه کوه رالم میلینګ ته او فینیش ته لاړم او فینیش کې مې سوکل ایډیټ انډیویډوال ډاکومنټ هغه نه مخ کې تاسو کته شي چې لکه دې کې بس سره راځي دا وګوره لکه نیکست رول نمبر 1 2 3 4 5 6 7 سونه ریکارډ مو سره ټول روچت کړل دا وګوره تاسو دین لاست کې سو کې فینیش ایډیټ انډیویډوال ډاکومنټ ایډیټ انډیویډوال کې آل ظالم جست اوکے کا تاسو ګوره دا چې کوم دی مطلب دا ما سره سورس فایل ځان له جوړ شو او دا ما سره مین فایل و صحیح ده نو تاسو کته شي دا وره مطلب د هر یو کا ځان ځله څه شو دا هغه ریزلټ کارت راغی صحیح ده کلاس نوم کلاس هم پکې ته منشن کول شي دا کلاس دی کنه پوره ډیټیل سره سره جوړول شي خو جست هغه طریقه مې ته خودله چې تاسو یې رسنګ په دې کې به تاسو یو ریزلټ کارت پرنٹ کوي یا به جوړوي نو بس دا تاسو بیا پرنٹ کول شي ډایرکټ صحیح ده د پرنسپل سے ساين نم سره راول ټیک شو پوره یو فارمیټ جوړه کافي ټایم په لګي نو لہذا ما سمپل تاسو خپل چې لکه دلته کې کلاس نوم په لیکل شي دي چې د پرنسپل سګنیچر هم چول شي هر څه کول شي دا نه پس بیا فینیشینګ وکړه نو زموږ ټایم بیا په ویډیو کې زیات لګي د لہذا ما دا غزه پر تاسو سره وسانم دي دونه ګران نه دي ان شاء الله نور کمانډ بیا موږ نیکست لیسن کې چې کوم ډیسکس کو صحیح ده